جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى قرار ويسمو وذا مرتبى فلا لهو يثني. السلام عليكم ملګرو یو ځل بیا زما کړی کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو کلیپ شیر کوم. د هفتی ریز ده او تاریخ 31 دسمبر 2022 دا تاریخ ته مو یو ځل بیا مدرسې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټ لیکلان کې موجود یو. ټیم تقریبا 8:30 بجې ټیم ده او څنګه چې تاسو پاته دا بل ریز مو تاسو سره ویډیو کلیپ شیر کړو چې د هفتی په ریز به کچېری موسم شوي د خیر سره موږ د بیسمنٹ د زیر تعمیر چې کوم مسجد دی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټ لیکلان یا غی د لانټر ریز به وي. نو الحمدلله ټولو نه اول خو ګوډ نیوز دا ده چې موسم کلیئر دی. ویلې جبل پرون ټوله ریز بارانو پرون پکې موسم شو نو نن راغلی وي خیر سره او د لانټر د پوره بھرپور تیاری مو شوی دی. تاسو د بار د رونو خویندو په تعاون سره تاسو کتل چې تقریبا 12 سیکڑا دری ډمپره ټریپونه دا د شګې راغلي دي دلته کې دوه ټریپه یو دغلته کې او دې نه علاوه دوه ټریپه کرش بوجري د مخکې ځای کې دو مکسچر راورسېدو په دې باندې به مول جوړېږي د خیر سره. او د تاسو د بار د مسافرو د رونو خویندو په تعاون سره که په انګلینډ کې دي که په ناروې کې دي که په کنیډا کې دي که په امریکا کې دي که په اټلی کې دي که پرتګال کې دي که هانګ کانګ کې دي آیرلینډ کې دي چې کوم کوم ځای نه موږ د بار مسافر دي کوټی کلان اینډ صالحانه د استرالیا نه نیوزیلینډ نه بس تاسو په تعاون سره الحمدلله نن دغه دی لانټر پیله چې کوم لانټر دی یا هغې کور به کېږي دعا کوي چې دا لانټر دی الله کامیاب کړي والله دې تاسو ټولو ته چې کوم دی ډېر ډېر اجر ډېر کړي. بس د قرآن شریف ختم پکې شوی دی اوس به پکې مولانا صاحب د کار شروع کېدو نه مخکې به پکې خصوصي هغه رونو خویندو ته که د بار نه دي او که د لوکلي دې ځای کې کړي چې څومره لکه خلک دي په دې کې تعاون کړی هغو ته به اجتماعي خصوصي دواګانې کېږي. او بله ورځ موږ درسره ډیټیل شیر کړی چې اوسه پورې تاسو چې څومره ډونیشن راغلی الحمدلله بې ځایه نه ده لګېدلی او ټیم په ټیم سره د مټیریل لوکلي خلکو هم پوره کړی دی د بار مسافرو په تعاون سره. بس نن بیزی ریز ده په مدرسه کې مو یو موجود یو مولانا الیاس صاحب منان دم راغلی دی مولانا سعد ټول عمله انجینیر صاحب ټیکادار صاحب او هغو نه به هم پکې لږ غونډې کې رایې ولو چې دې کې څه کامیابي شوی وي نو ابه انشاءالله دی اوس مزید هم پوره کوي. ها ټیکادار صاحب څنګه جی اسلام علیکم ټولو نه اول او د خیر سره بس پیله لنټر دی تیاری خو کمپلیټ شوی دی خبرابره ښه ښایسته زموږ د طرف هم خبرابر دی تاسو هم ورته انشاءالله هر څه ټیک ټاک دی سیمټ دی کرش دی شګې دي بقایه د سریې کار نوم هر یو بس سیټ دی نوم یې شی بس صرف خالي بسم الله پرې کوو او بقایه الله دې په خیر خیریت وکړي دوای خیر به پرې وکړو انشاءالله جی لغونه کې تاسو ته به د لنټر صورتحال شیو او بیا به د خیر سره مولانا صاحب پکې پیله دعا کوي. دو جول تاسو کتل چې جی دې کې غاټه سریا استعمال شوې ده ابل له تاسو سره مو ډیټیل شیر کړی دی کې دو نره نیمه انچه سریا چې کوم ورته ای دا پکې استعمال شوې ده بیمونه ډاک دی چی سوتر چې کوم غاټه سریا ده دو تاسو کتل شې جی دو په بیمونو کې په دې پیلرو کې دا غاټه سریا ور سره چې کوم دا عام روټین کې نورمالي په یا بودے پا کورونا کے پلانٹروں کے دنی میں انچے نرے سریا بھی آپ کی استعمال شوی دا ٹول چات کور دے اور ٹول لگا دا سیدھا جو جول خور دے اور دن ایلو ہوا دا سپین سپین دا پائپونا پا کیوی نے دا دے بجلے فٹنگ دے پورا دے دے پاکے ہو چی کم پوائنٹونا دی پاکی با پاکی لاغی لائٹونا با پاکی لاغی نو دا سسٹم ہم پاکی دا گا دا جول خور دے ٹولا الحمدللہ جی بس اس بدو مکسچر لکہ دے سٹارٹ کئی کور بو شروع کئی دی خیر اسرا او دو ایمو یا پیلا لانٹر دے دی بیسمنٹ دے تخونی او ٹیم پا ٹیم سرا تو سرا جی گم نمو یا ویڈیو شیر کری دی آغا کا منان دا دے کازا پخپل ایما کاغا شیرو دے نو آغا یو تغلو با دی ورغی یلے کشایا نا تسمین آغا شیر کری دے
دګوره جی د جوړ دا غلون دی دا پوړې دی پیس مې دا مخ مخ دی ګډ کی دا پوړې لون نه راخته دی له تاسو ټول لو مسافر وته کلی بار ټول وته زما کله کوټه کلا په چنل باندې مخاطب یم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز و محترم دا لنټر ورځ او ان شاء الله اوس په لنټر شروع کیږي او لنټر ته لږ وخت تقریبا 15-20 منټ پس به شروع شي بس الله تعالی دې ستاسو د ټولو څومره چې دي مسافر دي مقیمین دي نارینه زنانه لوی واړه مشران کشران چې څومره تعاونیې کړی جالی مالی او دعاګانې کړي الله تعالی دې زموږ ټول وروڼه مشران کشران ټول دې الله خوشحاله کړي اولاد یې قبول او منظور کړي د ستاسو دا خیر او خیراتونه د بیمارو لپاره مو کړي الله دې بیمارو ته شفا کامل ورکړي ایثار ثواب لپاره چا کړي الله دې هغې مردګانو مرحمینو ته صابونه ورسوي او الله دې د ټولو په حال باندې ورحمیږي شبیر بای الحمدلله ډیر زیات تعاون وکړو ډیره منډه و اوس هم لګیا دی مخکې نه هم لګیا دی او ورځ تر ورځ خپله منډه محنت کوشش شپه ورځ یې په ځان باندې یو کړي ده الله دې د د دنیا وخت خوشحالی ورکړي موږ د سور بخو به دعاګانې ورته کولی شو بس دا دعا چې ورته کوو دا د پاره ډېر لوی ده الحمدلله ورځ تر ورځ یې ترقي ده ورځ تر ورځ الله تعالی ده ته خوشحالي او مطلب زړه سکون الله ورته زیاتوي انشاءالله نور به هم د ده ډېر الله تعالی په دربار کې قربت زیاتیږي دا ډېر غټ یعنی یو دینی طالب سره معمولي غونې مرسته کول د یوې روپۍ دوه روپۍ اوس اجر لري او دا خو په لکونو کې لګیا دی د یو ته سوال کوي بل ته سوال کوي د دې مدرسې دپاره او بلکې د دې مدرسې د هر ځای دنیا مدارس د سره دي دنیا جوماتونه د ده په لاس جوړ شو دغسې د ډېرو یتیمانانو سهاره د په لاس باندې جوړه شوه د ډېرو کورونه جوړ شول کوټې جوړې شوې دا ډېر لوی اجر او ثواب دی خو الله تعالی دې بس ده ته په دې صحیح نیت باندې الله تعالی دې اجر ورکړي دا دعا ورته کولی شو الله دې خوشحاله او باد ساتي وسلام خیر اثر یو ټرک کراچ بوجري نورم دغه در ورسیدل سالور سیکړي د کافی ټرک دو سالور سیکړي مول روړي نو دې نه بعد بل یو ټرک دې مشته بل مر رسیدي نو موږ سره تریا فلال بوجري چې کوم ده نو لکه دې لنټر دې هغه دې پورا تقریبا پورا شو خو موږ یو ټرک سیوا دې دې پورا چې مخکې دې پورم چې کوم ده لکه بیا استیمولي یو په هند موږ هم سره کمه اونه کی نو ای بویا دې پورې سدی خونه کړي د زمون باندې ټرک دی هغې ځبه هم جدي چلی و دو کړي دا څومره تعمیراتي کور وي مټیریل په کور وي خشتي وي شګې وي سیمنټ وي نو کرش په ورا بوجري دو دې روړي اسټوکونو نه وګورې چې تر سهاره پورې نو پوت کرش ډاک دی نو اوس دې مدرسې ته مې رسیدي عجیب دو مدرسې ته چې څومره مول راغلی دی د کرش دی شګې دی سیمنټ وغیره نو د ټرک ایننه مدرسې ته ننوځي دا پکې موږ ته یو سهولات یوه فایده شته پکې چې مول ایننه چې کوم دی لکه مدرسې کې کوزیږي لکه د خرونو د هغه نه چې کوم دی د ډټسنو یا د سوزکیو د کریې نه لکه دا خبره هم پکې نشته چې هغې ته بیا بېلې کری ویردو دغه نه تاسو په وړاندې مدرسې ته ټرک نه نه تو اوس مې چې کوم دی په دوو منټو کې جیک سیسټم دی نن سبا په ټرکونو کې ټول د جیک سیسټم دی نو دوه منټه کې نه لکه ټرک خولی شي
سالور سے گاڑی مول پدی وہ ٹرک کی رو دی بس اب اندر صفو سترا کرش تے ہاٹ دو تقریباً دو یو ٹرک دو سالور سے گاڑی مول جی کوم دو کرش تے تقریباً 36,000 روپے سرا دی گوڑی کری دی مدرسی دادا پریوزی او دی که موی علال زمان مطعی دی چی تا با موی سر پکی لگا ڈسکاونٹ کئی بیلی چی دی جمعات دی مدرسی کور دی نا آغا موش تا دا وینو کری چی بلکل زبا چی سورا دی موی طرف نکی جی اخپل تاون بکو با دا ٹرک خوری شو باز با دی یو ٹرپ روڑی دی موی جی کم لگا لانتر دی پورا ضرورت دی کرش و دی شگی الحمدللہ با بیا پورا شی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين سلام القائم من رب الرحيم دعا بجامع سرو کی دلان ترک سکم روان دے جنت پر جماعت یا ربی کریم یا ربی کریم کا خیر و عافیت سے یا اللہ خپل سر تورا سے آمین یا ربی کریم دا بدل کس کے میں نے ربی کریم پا دے کی چی سمرا ملگورو دوستانو مسافرو دکلی خلقو خپلو پردو نارینو زنانو لوی وارو یا اللہ سو مالی جانی امداد کرده یا اللہ دی ایوزون یا اللہ دنیا اخر تک نصیباو کرده آمین یا ربی کریم تو تا خوشحالی نصیباو کرده آمین یا اللہ دنیا و دا آخرت یا اللہ عافیت زندگی نصیباو کرده آمین یا اللہ دا پرکانو تا خورو مصبتنو بیمارو نے محفوظ ساتے آمین یا اللہ چکم بیماران دی یا ربی کریم عامل شفاہ کامل عمر کے آمین یا اللہ روس نبینا و تور کے آمین یا اللہ چاہ سکے اولاد یا اللہ اولاد و تور کے آمین یا اللہ چاہ دیسائی سو پخاتر پدین جماعت یا اللہ روپی ورکڑی مساونو فلپونی ورکڑی یا اللہ داغی صحبون مرخمین و مردگانو کے اور اسے آمین یا رب کریم یا رب کریم یا رب دنگا ملگری یا حاجی ملان سیب سبیر سیب شیب سیب جدی پر تعاون سرا جدی جماعت رب کریم یا رب کریم دیر زیاد مدد شو یا اللہ جدی پر عمرونو کی دوی په مالونو کې دوی په بچو کې الله برکتونه کړي امين الله د دنیا او خدای خوشالۍ نصیب وګړي امين ګدار سي انجنیر سي دوی مدرسې مولانا صاحب الله سي دوی استادان دوی طلباء دوی د پرمیر دوغان دي یار دې کلیما دوی مدرسې الله ترقی نصیب وګړي امين الله په دې جماعت کې بچا سر قسمت اول کوي مالی جاني دعاگان و تکر یا اللہ دا بھی دنیا و پر کچھ آئی نصیب ہو گرے نمی مسافر رونا پا سفر کی دی یا اللہ دیر دا بھی پا مدد سرا نادیہ و زرارہ و دیر مدد ہو گئی یا اللہ دا بھی کچھ آئی نصیب ہو گرے جدا صدقی خیراتی میں قبول و منظور ہو گردے یا ربی کریم میں دم کو ناراضی شی نا سفر مزدوران چراغن لی دبی پتاون سرا دا چار کی یا اللہ دبی پتاون سرا دا جماعت نتر رسول شی ربی کریم ربی دا کرمونا بنے کی تلا کی تیر آمین یا ربی کریم زمونا راضی شی آمین یا دا زمونا پا کیسا کوتا ہے نشی ابھی ہم کافا در کو درو کے آمین یا ربی کریم زمون طول پا حال بانے او رحمے گی آمین یا ربی کریم زمون دا ملگری طول خوش آلے کے آمین یا اللہ سمہ بیماران دی پہر جائے کی دی اسپتالوں کی کورونو کی ناری نئی زنانہ بے وارا مسافر مقیمین یا اللہ ټول د شفاء کامل ورکي یا الله مرحومین مردگان ټول ورکي دا مدرسې ته چې ځا زه ورکړې او چا باندې کړې اوی له پر دو کې الله اوی قبول منور او معطر وکړي یا د سر دو سینې سی بو ګرځي یا رب کریم لوی دې نه دې خوشاله دې نه ویو ګرځي یا الله زم ټول ملګری خوشاله کړي یا الله زم د ټول دوستان خوشاله کړي یا الله پریشانو ته کوم مسایل په ټول ساتي یا الله زم ټول په حال باندې او رحم وکړي اخره خاتمه په ایمان کې وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد آمین ثم آمین جزاک اللہ وڑا ودی کی پردا مروڑی وا دی لنڈر پریز دی اللہ دی نومی سلام بس اللہ دی قبول و منظور کی صدقہ چاچم بگی سمرا راست مدد کرده دی مانون نمبر سر را دی الحمدللہ دیم پکی خبر پور اخپل تاون کرده دی اللہ دی دیتا ما جرویر کی نور موی ملگری دی شیر دی ایس ایس سید الله خان سپینی سپینی خبری دین ایلواج نوری بوی سمرم مشیران دی بوی سر تیم پا تیم سر جکوم دی رو بیتا کانٹیک کرده دی انشاءالله از دقا دی دی دوانه بعد به کار شروع کیجی دی خیر اصرا تا سر دا ویدیو کلی بوی شیر کم
پس نن نو خبرې پر دې پښې موږ دا چې کوم مقصد پر موږ دا خور لګې کړو او تاسو په تاسو سره لا په پاس یو کارم سره ان شاء الله تعالی دوی غری نه منزل له تقریبا نن په سارته ورسی ان شاء الله ولنټر دې ان شاء الله تعالی پوره بندوباز ته شوه تاسو چې موږ په کوم اعتماد کړو الحمدلله موږ په یوه پوره پوره غاړې او اعلان مزید ته پی وړو تاسو دې پوره غوړو ځون دې پوره غوړو الله فضل غوړو چې خدای په کوم نه داسې کورونه په دنیا کې وره بس نور کو سیوی دو کور دیم سبی تری کارڈ کم بشیر شبیر بایی رغلی شیر رغلی کوشش کو چی توست ایلائیت کو چی توست ایلائیت کو چی چا پتی کی بیسن ندی گوڑی کورا تا جماعت تی تی موز اس انجینیر زیب سا خبر آو کا چی تی پسی نشت تی پانمو یا پی ہو سی کنو سو مشورا ہم پوکا گرا چی جماعت کوشش کو چی لون دیوی لکا تو خوش آغا شو کن پتی پسی نشت جماعت تی دقا امام سوشتے چی جماعت زکا چی سرا چی سما ستری جنو پسی روی پا پاکیو بی غتا نیشی دو ینگ دو ینگ لکون دی پاس درست دی کرا دغه دې پرم دوه جمعه دې په سلیګي ده دوه شریعه سره 10 منټه هغه دې په سی بیل دوه لږ دې په سی جمعه ته بالکل زه نه زه کوم شو کې چې چا په پرا هغه نه غړي اسی خبرې ما کوي او دې کې هغه کو دوه په پښه خو دې په تر کومه پرې بده وبو دې دوه جمعه ته وبو دې اوس ته متنه سوال دې چا چې په دې کې مزه کا هغه کړه چا چې بنیاد کړه الله دې ټول دا اجر لري دې امين او دې په دې شرمیر بھائی شروع کړی دې چا چې څومره په دې کې مهنت کړه څومره چا چې الله دې ټول په دې امين دا پیلا دی خیر سره دا میکسچر سٹارٹ کیږي سیمنٹ ګوره ور سره دلته کی میکسچر سره نشدو کیلی چرات سیمنٹ الحمدللہ جی بس خیر تھا پہلا دو مسئلہ جڑی گی پہلا اسٹوٹ تو سیمنٹ بھرے اور دمکے تب رکھی تھی مول جڑی گی اور ان شاء اللہ لون دے چھت تھا جکم دے دے سٹنگ بروبار کو تو سو بے سو بھرے آگے مجھے دو لیبر لگیا گی بھرے روڑی سیمنٹ د پوس نه مکسچر دا هغه باندې کې جوړ کړی دی په دغه کې دا مول ورځي جی لون نه دا ګوړې ورته ویډور ده تاسو کتل چې لوس ګوړې او د لوس ګوړې په ذریعه چې کوم دی د په دې جول باندې به دا مول خورایي نو ان شاء الله کور به زر غونډي جی ویني چې دی کې په لکه هایټ نشته پاسونه باندې پوس نه دغه مول ورځي جی او دا مزدور چې کوم دی نو دا لګیا دی لوس ګوړې سره نور هم شته ورسره ورسره به لکه په استعمال کې راوړي دې کې ش غړ غړ بیمونه دي د اینې دی فرنٹ دی روډ طرف نه دو یو بیمو دو پښ پک سوترا چې کومه وس په نامو یو ورته راوړی و په دې کې دو بیمونه جوړ دي ورسره دو پیلری دو په غړ سیخ کې او
منځ کې چې کوم لکه پیلر سیستم دی دا هم تاسو کتل چې بیم سیستم دی دا تاسو کتل ویني نو ټول جوړ کی موجود یو دیو بس ماشومان د قران شریف د خاتم تلاوت د پاره نوستي تلاوت کوي د خیر سره او کله چې تلاوت وشي خاتم وشي نو ان شاء الله موږ به بیا لکه دا وته راخیو تر هغه پورې موږ تاسو ته لکه لیټس د لنټر اولي سره صورتحال به تشریح د خیر سره کمپلیټ یو ویډیو به تاسو سره لکه جوړو وي دینه یو واجی دی لنټر ریز دی پورا کومی فیملی سخی اجی سیب دی مجدی محل انا مورخیل کور دی کنان چاچه ورطا وینو کری اللہ دی آغیتا دی دی را جربیر کی یا غو دی پورا بم دی خیر اصر خصوصی دو وگونی کی جی دی قرآن شریف دی خاتم تلاوات نباد ای دین ایلوا ای دی مدرسی چی کم زیر تعمیر مسجد دی او پایی که چی بود سرا لوکلی خالگو دی بار مسافر رو کاغا دی انگلینڈ ندی ناروینا کنیڈینا امریکینا اٹلی نا پرتگال نا ہانگ کانگ نا آسٹریلیا نا نیوزی لینڈ نا چی دنیا کم گوٹ نوی ایمو یا لکا دی پیشاور فیملی دی آگو تا بم اجتماعی خصوصی دواگو نکی جی دی خیر اسرا لکا الیاس مولانا سیب دیم لکا دوا پا کی کڑی دا اسا چی کم لکا دی قرآن شریف خاتم نباد بکوری سیب بم خصوصی دواگو نکی بعد دو وڈا بی مدرسی وی دو دی پورا ایدر مدرسی براخا چی کم زیر ہے بیسمنٹ نن لنٹر لگیا دے دا ایدو دی پورا چی الحمدللہ دی که تقریباً 130 پوری سٹوڈنٹس تی موشمون موجودا ٹیم که نو دو بسا بوتا کول پیستا پینزا میشتی شپاک میشتی پیستا دو تعداد زیوتی جی نو ایدر دی پورا فیوچر دی پورا چی پدی که نور موشمون لگا که دو خیلا کئی نو جی دیس را دیزه گنجویش بی نو بس تاسو پتا اون سرا نن دغه دی لنټر کار شروع دی الله دې تاسو ټولو ته ډېر ډېر اجر درکړي انشاءالله دې خیر سره چې دا ختم وشي موږ به بیا راخیږو او بیا به تاسو ته لکه دوا به مکې ریکارډینګ کړو الحمدلله جی بس دې لنټر ریس ته دغه دی دې خیر سره مویا ته مویا سخی اجي صاحب چې هر شا ورته وینو کړي الله دې دې دو صدقه خینوت قبول او منظور کړي پسنیات او پسمورو دی کړي دغه د ګرمي ګرمي وریجی یو دیګو دی چاولو او سره چې کوم د هاف دیګ د نیم دیګ د دی سوجې نو بازو چې کوم د مدرسې مو شمو شو یا د لیبر شو سن نصیبا وی دی خیر اترا دا ګوره راو ګرم ګرم لوګی دی
سوجي دي کو هاف دیگ دے وڑی کے نیم دیگ دے نو دو مرڈر شوے دے دو شو بودے نے دو یو دیگ دوری جی نو دی مدرسې دی تو دی نو دی انٹر دې وسره او سلام دې خیر اسره او بادام ورته خو الله تعالی دې خپل دار دې قبول او منظور امين واسمو سره دا ورته شو کې اګرام اسه شوي دا را کوس کې دا اوسه د سوجي دې خو دې کې دې مزه ځون پښنه کې دا ورمخ کې دا دا مو غاړو جوړو دمرنه خو دا دې عزت خو دې کې دغه دی او څه په ما نه اوه تاسو نه ولاړ ځه بیا به شهر ولا حدا په دې نه دی دغه رې تاسو دا ګرمه سوچي الو دا شه دوه خلک شلې او بس په دې کې سپیشلی اجي سه برشي دلو ماده مبارکی پیش کو ویلی چې منسه شوه دی وسیم زوی شوه دی الله دی ورته نیکمل ستر کی وی موږ دی طرف نه وی موږ دی ټیم دی طرف نه ورته ای موږ دی فیملی ای موږ دی یارانو دوستانو دی طرف نه ورته ډیر ډیر مبارک باد اجی سیب ته رشید الله ماته هغه ټوله فیملی ته دغه موشوم پیدایش خوشی ډیر ډیر مبارک باد او ای موه طرف نه رشید الله اجی سیب ته ډیر ډیر مبارک دا دینه اوس پوي شوما او ټوله فیملی ته دی چې څوک مې اردو سیو په تو خوشحالي شي او ټولو ته د موی طرف نه مبارک شي او ټولو ته دوا سلام او الله تعالی دې دوه کلو چې چا کړی الله تعالی دې خپل دار کې قبول او منظور کړي او الله تعالی دې هغه کور نه پریشانه او بیماری لري کړي او په مخه مو شاپه الله سپارلې جزاک الله دې نو بس رشید لوم مو ته وینو کړی وای نن ریز اولې سره سپیشلی لندر دې پوره چې کني را یو دې ګوري جو بندوباسي و شي نو ما ورته مې را دې لندر ریز ته خو بندوباش شوه دی وی پمله ای طرف نه هوته سو به د سکورو کې ان شاء الله دی کې خو یا مزید کور پاتې دی د مسجد تعمیر کې نو دویم لندر ته به تاسو د خیر سره بندوباش به وکې نو آی مو یو خبرې سره ایګری شو نو ما دا نه دی خولي شو دا هفتیک د دې سوجي نو الله دې ټول د اجر ویر کې چې دغه سي د کار خیر کورونو کې سو کمی سا خري سو کمه خیر صدقي یا خیرتونه کې الله دې قبول او منظور کړي امين بسم الله زادو اوسه زه او مازه ځون خوښ نه کی کوری سه وو د خیر سره نن د لنټر ریس دا او بس ماشاءالله قران شریف خاتم تلاوات مو شو خصوصي دواګانې وکوي اغه ورونو خويند ته چې موجوده ټیم کې د لنټر پریز باندې دوه صدقي بندوباس هم کړی دی یو دی ګوري جو ور سره دی سوجي نو الله دې دغه فیملی د صدقه قبول او منظور کړي او دې نه علاوه لکه نور چې څومره فیملی دي د وطن نه بار دي مسافر دي د دنیا په کوم ګوټ کې چي دي او لوک دې دلته کې خالګو چا چې مو سره دې مسجد دې تعمیر دې پوره خپل برخه ایزا ډونیشنونه راستولي الحمدلله کار په باندې جاری دي خصوصي د واګانې با غرور خويند او غو فیملی او تم کوي دې خیر سره الحمدلله رب العالمین والعاقبه للمتقین والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء آمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين يلا تلاوت بخل دربارك قبول ومنظور وغرزه آمين يلا فهملي جدا كما صدقاء كري يلا دغا صدقاء بخل دربارك قبول ومنظور وغرزه آمين یا الله دې سم مقصد دې پورې کړی الله مقصدونه پورا کړي امين خصوصي دواګانې او توګه چې الله رب العزت دې دغه فیملی کې څومره بیماران دي الله ټولو ته روغ صحتونه ور نصیب کړي یا الله دې تلاوت او دې صدقې دې برکت یې الله ټولو بیمارانو ته روغ صحتونه ور نصیب کړي یا الله شفای کامله جلا مستمره ور نصیب کړي یا الله خپل دې صحت ته خزانون او ته الله صحتونه ور کړي یا الله تور باندې رحم او کرم وکړي یا الله په دغه فیملی کې څومره وفات شوی خالق دې
ټولو قبرونه د جنت ته باغچونه باغچې وګرځي یا الله ټولو په قبرونو باندې رحمتونه راووره یا الله قبرونه د نور نه منور کې یا الله د فیملی د نور غمونو دردونو پریشانه او مصیبتونو نه وساتي یا الله دې تلاوت او د صدقې د برکت یا الله دغه فیملی سمره مشکلات دي تکلیفونه دي پریشانه دي یا الله ټولې پریشانه ختم کې یا الله رکاوټونه ختم کې یا الله تکلیفونه ختم کې یا الله رکاوټونه ختم کې یا الله په کور کې خوشحالي راولي نفرتونو دي جنگ جګړو نه وساتي یا الله په خپل بچو باندې خوشاله کې یا الله بچی نه کمل او صالحین کې یا الله بچی نه کمل او صالحین کې باخره کې هغه خویندرونو ته خصوصي دعاګانې وکړي چې چاچا شبیر وایي سره پدې جمعات کې چې کوم دغه عیسی غستی دا ټول ته خصوصي دعاګانې وکړي چې الله رب العزت دې د مال جان په اولاد کې برکتونه واچي یا الله دې دغه فیملی او په مال جان په اولاد کې برکتونه واچي یا الله دې دغه فیملی او چې څومره مشکلات دي الله ټول مشکلات ختم کړي یا الله رکاوټونه ختم کړي یا الله تکلیفونه ختم کړي یا الله دې بدلی او ته الله په دنیا او آخرت کې ویر کړي امين یو ایمو یو رور دې چې دلو خون اسس اغه ریکوست کړه لوري بیمار ده یا غي ماشوم دي پوره لور دي پوره خصوصي دواګونه کې نور چې څومره بیماران دي هغه تم دوا کې د غرور ته خصوصي دوا وکي چې لوري بیمار ده چې الله رب العزت روغ صحت او نصیب کړي یا الله شفاء کامل اجل مستمره او نصیب کړي یا الله دې تلاوت دې برکت یا الله روغ صحت او تور نصیب کړي یا الله دې منګي وبوته یا الله دورو وغرزه یا الله دې کور دې منګي وبوته یا الله دورو وغرزه یا الله د غرور دې هر قسمه پریشانه او نوساتي نور چې څومره بیماران دی الله ټولو ته روغ صحتونه ور نصیب کی یا الله شفاء کامل اجل مستمره ور نصیب کی یا الله خپل دی صحت ته خزانون او ته الله صحتونه ور کی یا الله په دغه فیملی او کی سمره وفات شوی خالق دی الله ټولو قبرونه ته جنت ته باغچونه باغچي وګرځي یا الله ټولو په قبرونو باندې رحمتونه راووره یا الله د ټولو فیملی د غمونو دردونو پریشانه او مصیبتونو نه وساتي یا الله د ټولو فیملی په خپل بچو باندې خوشاله کی یا الله د فیملی د شر پسند او شر نه وساتي الله دې حسیدینو دې حسد نه وساتي یا الله دې ظالمانو ظلم نه وساتي یا الله جیلونو عدالتونو سپتالونو نه وساتي یا الله تور باندې رحم او کرم وکي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الحمدلله جی بس کور روان دی جی سٹیپ بای سٹیپ کی جی او دې کې بټیم لاګی لکه لوی لنټر دی ان شاء الله دې خیر سره لکه مولک په بیاو پورې تللی دې دوران کې چې څومره د لنټر کور جوړی دی نو مولانا صاحب په کې درې سالو منټه کلیپ کوي او به موټر سند کوي نو زه به دې ویډیو سره بیا جوائن کوم اوس نه به موږ لکه په بیاو ته سوسه کور پسې او ان شاء الله ګنټه نیمه کې به دې ته وسی کوو نو د کډر پروګرس په کې وته وي او بهرال فائنلی چې کور کمپلیټ شي نو تاسو به اخیری کې به لنټر مو لکه په دې ویډیو کې بل تشریح وو فلال خو کور دی الله دی نومی سره په خیر خیریت سره دغه کور جوړی دی لیبر لګیا دی مول ورته پورا دی میټیریل میټیریل څه کمه نشته سیمټ کرش شګه بوجری ایوریثینګ دا موږ ورته پورا کړی دی او بس تاسو سره مو دا ویډیو کلیپ شیر کو آشا زمیرا څنګه چلې زمیرم را کوشای دو ریاض دا لگا ریاض دا سراوی ڈریور دین و لگا دیم دو تعمیراتی کورونا ریاض دا جکو ما پلازا بیلڈنگ پا بازار کی جور کرده نو یه دی پنی گرانه که دم من دا تل دا وردواری یه دی پا سپرویژن کی جور شوه نو یه دم لج دیر اکسپیرینس دی تعمیراتی کورا والی سرشتا ده نو دم دو لانتر دی پورا جکوم دو جال خور ده نو دو وی جکنی را دو دیر زبردست صحیح طریقه سرا لگا سومره چې دی کې دا سریا استعمال شوی دا نو صحیح لگا فریم جوړ دی صحیح جوړ جوړ دی سریا په کې صحیح لگا نقشې مطابق دی انجینیر او دی ټیکادار چې څنګه هغه مشتهیلي او هغه سې مطابق سره کار شوی دی نو انشاءالله دی خیر سره باز دو ویډیو بله جسته راشي او
موږ یې تاسو د پوره د کلیپ کوو چې کوم ورونو خویندو په دې کې موږ سره مرسته مدد کړی دی. زه درته یو ځل بیا هم یم چې تاسو چې کوم مدد دی ډونیشن دی بې ځایه نه سي دغه د الله په کور کې د مدرسې چې کوم مسجد راغځی دی د الله په کور په تعمیر کې دغه دی تاسو ډونیشن استعمالیږي. نو الله دې تاسو ټولو ته د دې خبرې د پوره ډېر ډېر اجر درکړي. الله مو هر مشکلات مصیبتونه تکلیفونه که جاری کور په هغه باندې ختم کړه. آمین ثم آمین. خیر سره بس مو یاده غل څنګه چې تاسو ته مو ویډیو کې وی چې پاویو پوری تلل مو دی واپسی مو کله رولو اوس لیټس اپډیټ د تشیو په دې سایډ باندې ورسو دا ټوله ټیکونه و دا پوز دا شټرینګ دا ټوله ایریا کور کړی دا په دې لرګیو په دې لوړو دسی په مزه مزه په کې سایډ ته وځو ای بیسمنٹ نه کوم دې نه پوړې ختمې دي ای باندې وپوس بیا لنډر طرف ته سو مو دا وګوره جی دغه سایډ نه بجې دغه پوړې ختلي ټول ټې پوړې دي اوس چات دی پوره مې دې دا پوړې دي ای باندې بوس مې وپوس ورکړې جو وپوس ډېر ته سب ډېر صورت حال بدل شي وي لون دی بیسمنٹ نا پوسو دی چاتا لنٹر زی تر او خطو دو گور جی دو جول پا کی خور دے زی پا زی دو سریا و مکمل پا فل چو سمرا ایریا دا کورد جول خور شوی دے دا غا مو سر زور شو کی دا غا سیمت بکیا دی دا پا گوڑی کی رخی جئی تقریبا نیسل و نزیوتی بوری خدا پاتی بی دا پا کی دا غا دا استیمال شوی دغه سریا پاتې شوه او دا به مزید چې مخکې څومره کار کیږي د ابادۍ نو دا به پکې استعمال کړي. روسي غټه سریا ده چې سوتر ورسره اپله چې کوم دی دغه یوسف بنډله دا نری سریا پاتې ده. دغه چند څو خښتې دي ورسره هله غوندې کې کرش شګه. نو الحمدلله کار جاري دی او څه ایریا چې کوم دی نو دې کور کړي ده په دې مشکل کور پکې پاتې دی. پکې لاګي لوی لنټر دی اخري دو فاینلی چې کومه سریا راغلي ده د لنټر دی پورا تاسو سره بله ورځ زه تقریبا درې ورځې مخکې مو ویډیو کلپ شیر کړی وو په هغې کې مې در سره ډیټیل شیر کړی وو. نو اوس زه چې پبیو ته لوړو مانو هغې دوکاندار ته زاید بھائی ته ایون سیمنٹ اینڈ سٹیل چراٹ روڈ پر دی اسٹیشن دین میں اس دو بل رہو ہستو میرے چاپل رضی مو تو واٹس اپ بولے رہا سینڈ کرے ہو پیسے خور تو مو دل تک کلی کی پورا کڑی ہوئی وہ بل مو تو واٹس اپ کی اس نے تو نہ دکان تو چمیرا نام دو بل میں تو رہو ہستو دی لنٹر کی دو سریا استعمال شبھی نا وہ دا گئے ٹوٹل سمر پیمنٹ دے دیں 864,387 864,387 روپیز دا مو ویر کلی پا 25/12/2022 مونی دو سریا مو یا راولی و بیل مو دا اس میلو شو ابل رزی جکوم پا واتس اپ بانی را سینڈ کرده و آتا سرمو دری رزی مخ کی جکوم ویڈیو کلیپ و آگه کی شیر کرده و بارال الحمدللہ مو یا چی سمرم پدی که اخبر سے خدمات خورا دے اللہ دے رضو مشکل دے ڈونیشن اتو سو بھی منڈا تڑا خدمات دی مجھے دی بس اتو سو پوڑا دے رہے سمرا چی سریا را گری فول چات کور دے پہو دے دو غاٹا سریا پیلر ہو کی پتی بیمون ہو کی
21400 سدی کوسا سمره چې په دې لنټر کې دوی بجلی فټینګ دو پایپونه فوردی پوینټونه دی زه په زیل کې دلی دی نو تقریبا 21400 سدی کوسا دا بیل جوړ دی نه دی پیمنٹ مو ویر کوم دی خیر سره سامان مو راوړل دو پیمنٹ یا پوتې دو مو ویر کوم ایتو سې چې کومبینیشن ما دا ترګلې یې غینه بدوم مدرسه کې موجود یو جی او بس بیا ارلی چې تاسو لکه کلیپ کتل او د لنټر شروع کیدو نه مخ کې دي دې کې لکه دو کراش او دا غځې کې شګا دا به تاسو کتلی یا مول خو د لنټر راو کول شو دغه ده دو ودانو صفو شو لکه په خاطر شو اوس هغه ځې کې چې کوم وا ګوډي ټرک کراش او دې پلی یو ګوډه شګا نو په دې باندې شروع شوې ده خیر سره دوستا بوز بیاید دی لانتر لیتیس اپ ڈیٹ صورتحال وشه یو چی فار کم لیول تا او رسید دو مزدوران غریبانان سا بیار رسید اگیا دی ورسرا ورسرا جیده نا دا شکی چلی و دا کرش باجری یو وقتی دا کار روان دی کنا؟ لوگوں نے کدی بجلی مسئلہ جوڑا شوی ہوا خو جنریٹر روڑے دے لگا چونکہ دو اور رسی دے چھے دی اوبو استعمال پا کسی ہوتا ہے دی لنٹر خبر دا نو بجلی سدیانا لوڑی دی او صدقہ دے سٹیما پوری پا دی سولر سسٹم بونے کور ہو شو او صدقہ دے جنریٹر پورتا روڑو جنریٹر لگیا دے ادھگی پا مداد سرا او سو دی کوبی دی اوبو کور سٹارٹ دے جی سیمٹ ہم رسرا سکا میں نے کئی فیلال دو سٹاک ہم سرف روت دے اور سو بورے دل دے کی دی بہت بہت دا کور روشی ہوشی کور کم لے وقت ہو رسی دے ہائی انجنیر سے سنگی دے خیر اور لگے دے مزدہ یو طرف سفوئی رو اصلا ورسرا بدو دو سائیڈم کی لی लंटर लगे हैं देश जबरदस्त ये देखो कि बंदे बेहद उसी ये देखो कि बंदे बेहद उसी दो पड़े हैं पकी तक लोने दा स्टीपुने पकी जूर को उस ना دغه طرف باندې وګورئ شروع کی اصل کې ټیم یو خودي بجلی مسله جوړ کړی او بل دی کې دوه بیمونه غړ غړټونه دی کې لکه مول زیات روسي ته دی بیمونه دی نه بس دو ګوره جی لنټر باندې کور جوړی دی خو تاسو سره دی لنټر اولی سره چې اوسه پورې سومره لکه مو ته چې کوم ډونیشن راغلی دی مو درسره بلریزم په ویډیو کې دا خبره شیر کړي وه یو ځلیې بیا درسره ریپیټ کوم تقریبا 100 فیملیو مو ته ډونیشن رستولی دی او دغه 100 فیملیو د طرف نه تقریبا 57,7507 روپیز 57,7507 روپۍ دا ډونیشن ټوټل مو ته راجامع دی او په دې کې ابل رستو سره مو لکه خبره دا شیر کړی و چې تقریبا 24,61,547 روپیز دا خرچا شوی دا 24,61,547 روپی او نن چې کوم لکه لنټر ته مول را ورسېدو لکه سره دا کرش او شګا دې کې دی بجلی چې کوم دا پایپونه دا پیمنٹ لکه میسول ورکونه دا نو دا ټوټل خرچا د نن ریس سره اوسه پورې چې په دې لنټر باندې څومره خرچا راغلي په دې کې سالور ټریپه کرش بوجري 1,40,000 روپۍ 1,40,000 درې ټریپه شګا په اردو کې ورته مو یا ریت یا شګا دا چې کوم نه نو 60,000 20,000
each like a U-truck dumper musta salur se kade moli rawade 60,000 agash fi o takriban di bijle chi kum da jol ki to su ka tu da pipeuna o di bijle oli sara chi kum pa di chat ki fitting ki no 21,408 rupees 21,408 rupees total 26,82,955 rupees 26,82,955 rupees دا اوس پورې مو چې کوم ډونیشن مو ته راجامه ده دې نه دا خرچا وتلی ده دا پیمنټ مو کړی ده او بقایا چې کوم ده نو رقم مو سره پاتې ده تقریبا 30,24,552 روپیز 30,24,552 روپی نو دا ډیټیل در سره مو شیر کو سټیل مو سره دغه مرا ډونیشن یا پاتې ده خو مزید دې باندې لکه کار جاری ده دینه بعد به د خیر سره په دې باندې یا بل د جمعه د پوره تیورای کوم دوه بیسمنټ او تخونه وا او دینه بعد مزید نورم لکه کار شته ده پکې مشته به پکې سریام لګي دغه سیم چې دو سنگ نن دو مول دی لانټر ته کوم لکه سیمټ شو شګه شو کرش شو یا سریا وس پنه شو نو مزید به مشته لکه ضرورت وینو ان شاء الله د خیر سره تاسو ډونیشن بی ځای نه لګي الحمدلله د یار خبرې تاسو سره مو یا ثبوت هم شیر کو سره دی رسیدا یار شي سره او اون د ریکارډ ای مولانا صاحب سره چې کوم دی کور اولی سره رجستر ده نو په رجستر کې چې کوم نه مو چې څومره لګولې دي آدرج دي مانون د چې څومره لګولې دي آدرج دي دغه شیرو شو مثال د آدرج دي خالګو پناغ دو په شکل کې لکه چا میټیریل راوړې خشتي راوړې دي یا شګي وغیرہ یا سریا په کې چا راوړې ده سٹارټ کې نو اټول آر شې ریکارډ ای مولانا صاحب سره په رجستر باندې موجود ده کاسو کوم خپل تسلی دی پوره لکه مطلب انکوایری کوونه غوړې معلومات خصل غوړې مولانا صاحب سره په دې مدرسې کې چې کوم نه لگا دا ټو ډیټیل ور سره شته ده او دا کوم ډیټیل چې سره دا ټوټل د سره مو شیر کو نو دا دې سٹوټو ای دې کې کاتو ستایو چې ای مو یلکا دې جمعات برا خزه پوس په باندې تیار چتونه او ضعیفو نو ای دې زنه تر لون دی بیسمنت پوری چې سومره کو دی شوی دا دای کی دا ټول پیمنٹ ای موږ دې کاتینا ای تاسو دې ډونیشن نا لکه مو یا پیمنٹ کړی دی نو ټیم په ټیم سره دا ډیټیل در سره زکه شیر کوم چې تاسو م اپډیټ وې او تاسو تم لکه پاته لایي جی دې کې تقریبا 285 بیگز دې سیمټو د چرټ سیمټ دي 285 بوره دا مانون بای تا مانون دتا کوم فیملی و دې طرف نه چي لکه وینو شوی و نو الله دې هغه ته ډېر ډېر اجر ورکړي بس دغه 285 285 بوره او مو سره تقریبا د سلو نه زیاتې لکه زوړو سٹاکم موجودو لون دې پرتی په میدان کې کله چې موږ لکه کار شروع کړو نو پای کې اس اس سی دلو خان تا پهل چې کله موږ کار شروع کړو تقریبا 125 بوره 125 بیگز د سیمټ یا غیر طرف نه چې چا ور سره لکه مدد کړو مرسته مدد کړو آل کې دی بنیاد نه ولی تر پوس دی لنټر نه ولا پوری چې څومره موږ سیمټ لګیدو یا غیر نه ایلو وا ټیم په ټیم سره مانون به تا مانون دتا کوم فیملی او یلی نو دی بنیاد نه پوس چې څومره دی ابو دې کور شوه سیمټ اوس پورې لکه ایمو دی ډونیشن نه پیمنټ نه دی شوه دا مانون بای تا او اس اس سی دلو خون تا سپینی سپینی خبرې چینل چلای نو هغه د چې کوم فیملی او مرسته مدد کړي نو الحمدلله ای سیمټ کمې د غرونو کویندو پتاون سره لکه ایمو یو ټارګټ پورا شوه تر دی لنټر کور پورې
نو الله دې هغه ټولو ته چې کوم دی ډېر ډېر راجر ویل کې سټیل موږ سره دو سټوک لکه لنټر باندې کور یا جوړي دی خو د دغه مره پورې موږ سره سټیل یا پراتي دي دا یا پوتې دي او کور په باندې جوړي دی دې کې به انشاءالله موږ سره څه بچت هم شي او بس لاندې نه لکه لاندې کولو اسمان لاندې بود باران ته موږ یو ټیک ته سیمنټ لکه کور کړي وو لاندې چې کوم مال موجود و زوړ عام او اول استعمال کو پیلی چې موږ ویچې بود باران نه سه چې دا غوسینې برانډې لاندې دی چات لاندې دی نو دې کې لکه دا دی چې لکه خودي کور دي دی بود باران نه پکې پاچ دي نو په دو سټوک موږ سره فیلال موجوده شته دی کار سټیل دغه دی جوړي دی کمپلیټ یوه ویډیو کلپ تاسو سره موږ شیر کوو دلته چې کوم مال پروت و یو ځلی بیا ریپیټ کوم هغه مال خو تقریبا لنټر کې یو شو دوه ټرکه کرش و دلته کې تقریبا دوه ټرکه شګه دی دی کې او د یو ټرک دلته کې ورسره چې کوم دی هغه ملګري لګیا دي سټیل او د غوړي چې کوم دی نو دی ډکی و هلته کې وړي سبیان لگیا دی غریبانان بس دو چی کم نینو دو بس غریبانان دو یو کسیم تا کسیم دی پروفیشنلی دو لکه دی لنٹر پا غی که دی لکه دی سیدی چی اکسپرٹ تی توی جی لنٹر پا کار بانی الحمدلله جی بس د سبیانا چې کوم د لنټر د چات سلسله شروع شوې وه د مسجد د بیسمنټ د پیله لنټر نو کار دغه دی فاینلی کمپلیټ شو موږ یو خپله لکه ټوله ورځ مو دلته کې تېره کړه صرف ګینټې نیمې دلته نه پابیو ته لاړم څه کور پسې بیا مو واپسي وکړه او سټیل اوسه پورې د مازدیګر تقریبا ساړه چار بجې ټیم دی بس فاینلی دا یوه برخه ځای ده ټوټه تاسو کتل شئ چې دا کسان ویلاړ دي دغه ځای پاتې دی نور چې کوم دی نو د چات لنټر کمپلیټ شو ډېر زبردست صحیح طریقې سره فیلحال په خیر خیریت سره دا کار سر ته ورسېدو او الله دې دا لنټر کامیاب کړي بس دا اخري دغه ځای پاتې دی انشاءالله چې دا کمپلیټ شي بیا به کار روان شي مکسچر چې کومه ډیوټي وه خاتمه شوه اوس دغه دی دا جیپ پسې رکوج دي اوبارې اوباسي بس کار یې دی دی اوس سره لکه ختم شو صرف دغه ځایینې دا اخري فاینلي دا اورۍ راودي د استاد لګیا دی او نور الحمدلله کار کمپلیټ شو د لنټر راولي سره د پیله لنټر نن تاریخ یو ځلې بیا ریپیټ کوم 31 دسمبر 2022 د کال اخري ریز ده او د کال په اخري ریز باندې ای موی ادو پیل الانتر کمپلیت شو او پدی که تقریباً دا بوره تاسو کتل شه دا اوس موږ د الکونو وشمورلې 300 بوره سیمنټ استعمال شو ها 300 بوره د لنټر په کور کې دا استعمال شوې دا بوجه د الکونو وشمورلې نو موږ ته خپل لکه د ټارګټ پاته ولګی دا چې سیکنډ دویم چې کوم لنټر وی ابم سیم د کمرا لکه بوره سیمنټ بلاګي سومره چې پدی باندې ولګی دي نو ان شاء الله د خیر سره بیا به چې کله دویم لنټر وی مو وردا خپل چې څه ټارګټ ته 300 بوره سیمنټ اب ورته موږ پورا کوو نو بار کوي دا مکسچر Thank you.
بیا تقریبا 1800 کڑے مول دیتا لنٹر دی پورا بندوباس کڑے او ٹھیکادار انجنیئر سنگی مشتوی نو کنیوا او تقریبا 1200 کڑے شگا نو پای کی تقریبا زم جی کنی دو 200 کڑے دو بوجری پ کی تقریبا پوتے شوا او سیم دخ کسی تقریبا س یوانی ما یا 200 کڑے مول دغه شگم پوتے شوا نو دوی مو یا نیکسٹ دویام جی کلا لک دو پیلر کور شروع کی جی نو ٹھیکادار سے مشتوی جی کنیرا دو بابا کی دی خیر اثر ایمو یا ٹارگیٹ پورا کئی پیلر رو تا دوبارا دویم چاد دی پورا شگم آغا پوتی دا اور سراجی کم دا کراش و تقریبا 135 بوری سیمت موش سر اسٹیل یا پوتی دی دا بوری جی دا 135 بیگز 135 بوری دا مو یا وش مرلی دا موش سر پوتی دی الحمدلله دی لنټر کور کمپلیټ شو بس مولانا صاحب موږ سره موجود دی اب په خیری کې بس هغه ورونو خویندو ته شکریا او د واګونې کوي چې چا موږ سره دی لنټر په تعمیر کې هیلپ کړی دی که لوکلی خلک دي که د بار مسافر دي ښه مولانا صاحب سیل غوړې پکې بسم الله الرحمن الرحیم ټول نوال خو د الله رب العزت ډېر شکر گزار یو چې دا کار په خیر او فاتیت سره سر ته ورسېدو د هغې نه بعد چې څومره مسافرونه خویندې دي چا مالی او جانی تاون وکو د هغې ډیره ډیره شکریا ادا کو او الله رب العزت ته دې بدلې په دنیا او په آخرت کې هغې ته ویر کړي چې چا څه قسمه تاون وکو مالی تاون یې وکو جانی تاون یې وکو ادې سری سری چې کوم دی شبیر بای دی منان بای دی شیرو دی د هغې نه علاوه هغه بل ملګری دی اس اس سید الله بای د ملګرو انتهایی د زړه نه چې کوم دی په دې کار کې هغه عیسا واخیسته خلکو ته چې کوم دی ترغیبونه ویر کړو خالق ته زاری مینتونه وکو الله رب العزت ته دیتم د دې بدلی په دنیا په آخرت کې ویر کی امين یو زلی بیا ز تاسو ته ارس کوم چې دا هر څه وشو دا ټول د الله رب العزت په فضل او کرم د تاسو په تاون سره اغا وشو او آینده به ان شاء الله ثم ان شاء الله چې کوم دی دا کار د الله په فضل او کرم او تاسو چې کوم دی په تاون سره اغا سر تراسي ان شاء الله مون خو چې کله نه دا کار شروع شوه دی نو با قاعده مستقل مجاهده پر عمل شروع کړي ختمونه او پاغه کې خصوصي اغرونه خویان دی چاغه دې مدرسې کې څه قسمت تاون کوي کاغه مالی دی او که جانی دی ورسره شبیر بای دی دا ټول دا ټیم چې کم دی دا ته خصوصي دعاګانې کوي چې الله رب العزت دې دا منډه تړلې او دې کوم مسافرونه خویان دي دی مالی او جانی تاون کړي الله په خپل دربار اله کې قبول منظور وګرځي او دې دې صدقې په برکات سره دې فیملی او الله رب العزت ټول تکلیفونه پریشانې مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي مریضانو ته دې الله روغ صحتونه ورکړي او دې ثوابونه دې جسمره مې دې مردگان دې فیملی او الله دې ټول ته په خپل فضل او کرم سره چې کم دې اغه ورورسي نو یو ځل بیا دې ټول شکریا ادا کوم اغه شبیر بای دي او منان بای دې شیر سلام بای دې اس سید الله صاحب دې او دې نه علاوه نور چا سمره تاون کړي الله رب العزت دې غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه په خپل فضل او کرم سره اوساتي الحمدلله دایني تاسو وینه خښتا کار وشو اغه خښتا کار الحمدلله وشو چې اغه لغوندیم په کابل دې پلانښت ټولو په خپل سترګو باندې وکاتو او دا سه کار الحمدلله وشو چې اچا به خبره چې کم دې غانه د کړي جزاکم الله خیر الجزا زندگی ویر کی جی دیکلی دا یمو یا دا مدرسہ آباد وی ویلی جی دیک ډیر ماشومان حافظان کاریان مفتیان جوړی جی نو پس دا تاسو ته ای پوس نه دا د لنټر ویو شیو وستا سو ګور جی الحمدلله شروع شوی و سبیا تقریبا 9:30 بجو نا اوس اخیری جی ز تاسو ته دا ټایم مو شی ما تقریبا په کام 15 بجې ټیم ده او بس اوس به مو یا د مدرسې نه روانګی کو تاسو ته دا وګونې مو شوی تاسو به کمپلیټ ویډیو کتلی وي مولانا الیاس صاحب دا وو کلا بیا قاری صابر صاحب دا وو کلا اوس مولانا سعد صاحب چې کوم دا وګونې او کې الله دې دا وګونې قبول او منظوري کی او بس مو یتم دا وګونې کوي تاسو چې سب دا ویډیو ګورئ چې الله دې موږ نه غسې دی میکې کورونا ولی ان شاء الله کوشش به بیا کو دی خیر اسره بل نوی کلیپ سره به ته بیا رسو پخپل دا وګونو کې مو یو ټیم ته دا وګونې کوي تراغه پوری اجازه ته خلو الله حافظ الله پامون ولا جمال تغشها